دا غونډه د واک غورځنګ د سیوري لاندې د څلورمې کلیزې په مناسبت په پېښور کې تابعه شوې. واک غورځنګ د کوزې او برې پښتونخوا د ښځو یو ټولګی دی چې د ښځو حقونو په اړه د هغوی پوهاوي په هکله په ټولنه کې هلې ځلې کوي. افغانستان سره تعلق لرونکي د واک غورځنګ غړي کندي ساپۍ وایي ښځې که په افغانستان کې وي یا په پاکستان کې د نرواکۍ مخه کوي او هغوی ته حقونه نه ورکړل کېږي. وایي واک غورځنګ د داسې ښځو او د هغوی دپاره د حقونو غوښتنه او ملاتړ کوي. اتلسمې پیړۍ رواجونه د ښځو په وړاندې روان دي. د ښځې هغه بنیادي حقونه هم نه ورکول کېږي. ښځې ته د تعلیم حق نشته. ښځې ته موږ اوس څو موده مخکې دلته باجوړ کې په جرګه کې ښځو باندې د ګرځېدو یا د سیل ځایو ته ګرځېدو دپاره په هغې پابندي وه. واک غورځنګ څلور کاله وړاندې جوړ شوی او نن د کوزې او برې پښتونخوا په شمول افغانستان، لندن او ګڼ شمېر نورو هېوادونو کې هم د ښځو د حقونو مبارزه کوي. دغه غونډه کې د کویټې څخه ګډون کوونکي او د واک غورځنګ غړې وړانګه لوڼۍ وایي دلته زیاتره ښځې د خپلو حقونو څخه ناخبره دي او واک غورځنګ په داسې موضوعاتو غونډې کوي او ښځو ته خپل حقونه ورپېژني. زموږ د دې سیمینار موضوع دا ده چې د پښتنو ښځو ټولنیز، اقتصادي او سیاسي مبارزې ارزښت چې دا څومره ارزښت لري چې دا د خپل ځان لپاره ودري، د خپل اقتصاد برابر کړي، خپل ټولنیز ژوند چې کوم دی دا په ټولنه کې د یو سیال انسان غوندې ژوند وکړي. د یو د کوټې څخه یوه بله ګډون کوونکې بختور کلیواله وایي د واک غورځنګ د هلو ځلو وروسته زیاتره سیمو کې ښځې د دې جوګه شوې چې خپل مینځ کې په بیلابیلو موضوعاتو غونډې رابلي او پر ستونزو خبرې کوي. موږ لنجونې راځي، سیاسي خبرې کوو، خپل پر مسلو مسایلو غږاږو، پر کتابونو غږاږو، سټډي سرکل کوو. نو داسې یو غونډه سي جوړو، یو سیمینار سي جوړو، هغه باندې کوو، پر هغه را جوړاږو. غونډه کې ګډون کوونکو ښځو وینا ده چې واک غورځنګ که پاکستان او افغانستان دی یا د نړۍ بل کوم هېواد د ښځو د حقونو ملاتړ کوي. دوی وایي باید ښځې د خپل حق دپاره غږ پورته کړي تر څو چې په خپل ژوند واک او اختیار ترلاسه کړي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.